السلام علیکم زما خوګورونو دوستانو زم تاسو ملګری خورشید خان زنزار یوسف دی مونږ تاسو ته پګړه باندې مرحبا کی د شمشاد په ټلویزیون ایف ٹی وی دبي څنګه نه حاضر یو او تاسو په دې خبرونه کې ډیر ډیر هرکلی وایو مینوالو تاسو په ګنښ مهرباني ایمیلز او خطونه مونږ ته ملاوي کی تاسو زمونږ پروګرام خوښوي ستای دې لپاره تاسو ټولو ډیر ډیر مننه او دا خو تاسو ته پته ده چې په دې خبرونه کې مونږ سره یو ملمی او هغې نه بغیر دا پروګرام زمونږ نیمګړی نننۍ خپرونه کې چې مونږ سره میلمه دی نظار صاحب خورشیده زما د ژوند هم دا یو ډیره اهمه ورځ ده نن چې زمونږ سره کم فنکار کم ملګری په دې میپال کې چې کم دی په دې پروګرام کې میلمه دی دا د ځان دپاره او د تا دپاره د ایف ٹی وی پروډکشن او د شمشاد ټلویزیون دپاره ډیر د اعزاز او د درناوي خبره ګڼم هغه را دی او ډیر لنډ تنګ وخت وڅخه خو بیا هم مونږ له یې وخت راکړو په دې پروګرام کې مونږ سره میلمه شو د هغه په حواله به زه دا خبره وکړم چې هغه د پندې دنیا ته په شعوري توګه راغلی هر څوک د پښتو دا موسیقي د پښتو دا فن چې کوم دی دا په سازونو په راګونو په فنکارانو ډیر شتمن و خو د لوستو خلکو پکې ډیر کمی محسوسېدو او د هغه په راتګ باندې د پښتو د موسیقۍ دغه کمی چې کوم دی نو دغه لرې شو زه ډیر په دعوې سره او ډیر په ډاډه زړه دا خبره کولی شم چې هغه یو دور د هغه سره تړلی دی نن چې په دې لر او بر وطن کې تاسو د څومره فنکاران وینئ دا ټول فنکارانو په څه ناڅه وخت کې په صنعت ذریعہ باندې د هغه د فن نه د هغه د هنر نه استفاده کړې ده بلکې صرف د هغه د فن او د هنر نه استفاده نه کړې بلکې د هغه ناسته ولاړه هغه هم کافی کړې ده نو زه په خپل پروګرام کې مرحبا کې باچا صاحب هارون باچا فاست په خیر علیکم سلیم شي په خیر علیکم سلیم شي تاسو د مرګرو مننه تاسو د شمشاد ټي وي مننه چې مالې د مو کپلا سره کړو او په دې پروګرام کې تاسو سره د ناستې ما او په دې واسطه به زه خپلو مینهوالو سره خبرې وکړم هغوی به زما نه خبر شي ما د حال احوال نه به خبر شي زه ډېر خوشحاله یم چې دلته تاسو پروګرام کې ناست یم او دا زمونږ لپاره ډېر فخر او د ویاړ خبره ده چې تاسو نن موږ سره میلمی خو دا ویاړ دی زما لپاره چې شمشاد ټي وي ما کتو او دې خپرونې زما خوښېږي بعضې خپرونې ډېرې ښې دي نو زما خپل خواهش و چې داسې یو موقع زما په لاس راشي چې زه په دغه ټي وي راشم او د ټي وي د لارې خپلو مینهوالو سره مخ پر مخ شم باچا صاحب ته لنډه غوندې خپله پېژندګلو ته شو خو تا ټول په لر او بر وطن کې پېژني خو په لنډه شان پېژندګلو خپلو کې چې شمشاد ټي وي د مینهوال نظار صاحب زما ته خو یو کلي صوابۍ و زما تعلق صوابۍ کې بیا پنجپیر یو کلی دی هغې سره دی هلته پیدا شوی یم ابتدایي سبق مې هم هلته ویلی دی او بیا پېښور کې مې کالج او یونیورسټي او دغه سیزونه شوي دي نو موسیقي آغاز مې هم د پېښور نه کړی وو او په 1995 کې او په ټي وي باندې د ټي وي چې کوم د پښتو د پېښور څانګه ده هغې نه بیا په 1999 کې مې د کیسټ مارکیټ ته راغی بیا د کیسټ یو سلسله شروع شوه نو بس دغسې روانه وه یو سلسله او اوس هم لږ پکې ګیپ راغلی دی لږ وقفه پکې راغلی ده زه اوس پېښور کې ژوند نه کوم زه امریکا کې ژوند کوم د هغې د وجې څه داسې خبرې دي چې زما د موسیقي کول لږ غوندې ځنډېدلي دي لږ وقفه پکې راغلی ده خو زما بیا هم کوشش او هڅه مې روانه ده چې دغه کمی بېشې مزید رانه شي او زه دغه خپلو خلکو سره خپلو پښتنو وروڼو سره خویندو سره چې زما موسیقي همیشه خوښه کړې ده او ما له یو مینه او یو عزت راکړې ده نو چې زه د هغې نه لرې لاړ نه شم او زه هغې له وخت په وخت موسیقي ورکړم خامخا نو خپله یو هڅه مې روانه ده ګورو څه کېږي هم بچا صاحب په امریکې کې تاسو موږ ته وویل که نه تاسو هلته کې ډېر وخت نه او هلته کې ستاسو څه هلې ځلې دي امریکا کې ډېر وخت نه دی شوی زما یو درې کاله وشو او اول زه نیویارک ښار کې وم اوس تېر یو کال یو نیم نه په ورجینیا واشنگتن کې ژوند کوم او زما یو خوشبختي به ورته زه ووایم خوشقسمتي به ورته ووایم چې ما ته په امریکا غوندې ځای کې هم داسې موقع خدای په لاس راکړه چې زه خپلو وطنوالو سره خپلو مینهوالو سره د مشال ریډیو د لارې زما یو رابطه جوړه شوه زه مشال ریډیو پاکستان کې خپرونې لري سهار د شپږو نه تر سهار د نهو نه تر مازدیګر تر شپږو او زه د هغې کرسپونډنټ یم په واشنگټن ډي سي کې په موسیقۍ باندې هم پروګرامونه کوم کوشش کوم چې زمونږ د موسیقۍ سره فن سره کلتور سره تړلي کومې موضوعګانې دي کوم ایشوز دي په هغې خلکو سره پوهانو سره خبرې وشي او هغه خبرې خپلو خلکو ته ورسولی شم دغه یو هلې ځلې روان یم ډېر ښه اچھا صاحب
اسو کوستاسو کورنۍ چې کومه ده دا په پښتون قومي تحریک کې ډېر بنیادي رول ادا کړی. تا چې په کوم مجرا کې په کوم چاپېر چل کې راډیو شي ورته په پښتو پښتون ولای خبرې کېږي په دې پنګې دنیا د راتک سره چې داسې داسې ستا شوکو که نه یو شعوري کوشش ما خو څه اورېدلی دی چې دا یو شعوري کوشش کړی دی چېرې د پښتو د موسیقۍ ته وده ورکړي. او شعوري کوشش خو ما بیا هله وکړی شو چې ما ته اول دا اندازه ولګېده چې سم د سکول د وختونه بیا په کالج کې هم چې یاره زه ګنې سندرې ویلی شم زما آواز ښه دی که نه زما په سکول کې په کالج کې به چې کوم د ترانې به وي او کرت ویل نعت ویل نو زه به دا وایم چې دا د خدای ورکړي د خدای د طرف نه یو تحفه ده چې چاته میلاو شي چې هغه د هغه آواز په سور کې وي هغه سره د سور سره سره لی بیا ډېر ضروري دی چې په لی هم پوهېږي او دا دواړه سیزونه دا الله تعالی ورکوي دا یو ډېره لویه تحفه ده که نه نو دغه د سکول کالج وختونو کې به ما دغه قسم اکټیویټیز کې ساه اخیسته داز ایډورډز کالج کې هم پېښور کې چې زمونږ یو ډېر محترم استاد مونږ ته د انګلیش لټریچر ښه وو نو هغه به راته ویي چې یاره زه بچې ته ټی وي ته به وځمه نو ما به ورته ویي چې یاره سر زه خو کور کې تپوس کړی یم زما لپاره دغه کار هم ډېر ګران دی ځکه چې هغه خپل سماجي بیکګراوند سیاسي او مذهبي او دغه وي او زمونږ پښتنو ټولنه کې بیا اوس خو خیر لږ حالات ښه شوي دي نور به هم ښه شي چې سوره سوره تعلیم هم کېږي او شعور هم کېږي خو زما دغه وختونو کې بیا هم ما محسوس کوله چې څه قدرنونه څه خندان شته چې هغه د هغې د وجه ما ته ګران یي چې زه داسې سامله راشم او د خلکو مخې ته موسیقي وکړم خو دا وه چې بس زما د ورور د مشر زما د ماماګانو د هغې یو سپورټ یو سهارا راته میلاو بیا زما والد صاحب سره یې خبره وکړه او زه په کور کې کشر یم نو یا دغه وجه وه یا بیا زما د سبق چې کوم اړخ دی هغه هم صحیح روان و ما چېرته د هغې له د ګیلې موقعه نه وه ورکړی چېره زما سبق خراب شوی زما د میوزیک له لاسه نو بیا ښه وه ماته چې څومره زما هغه یرې ترهې وې د هغې نه برعکس ماته اجازت میلاو شو چې ته کولی شي چې ټي وي ته لاړ شي یا کیسټ کوې نو دا زما د کور والا ما سره یو جدا ما باندې احسان دی چې هغې کړی دی زه پرېښودی یم او ماته خنډ نه دی جوړ شوی که نه زما د فن په لاره کې بادشاه صاحب سټیج او د ټي وي خبره راغله که نه تاسو سټیج کړی ټي وي کړی ریډیو کړی تاسو کیسټ سی ڈی فلم چېرته تاسو کړی فلم کې تاسو چېرته سندرې ویلې یاره فلم مې یو ما ته خو د کافي وخت نه به ویل کېدل چې زه پېښور کې وم چې فلم کوو خو زما به سمی نه راتلو هغه بعضې خبرې دي چې هغه به زما نوې خوښې په فلمونو کې بیا یو ځل زمونږ یو ډېر تکړه موسیقار دی ماسټر علي حیدر د هغه موسیقي زما ډېره خوښه ده او هغه راته وویل چې ما سره د ساحل صاحب د رحمت شاه ساحل صاحب چې زمونږ د پښتنو ډېر ستر شاعر دی د هغه کلام دی په لومړي ځل هغه په فلم کې راځي او که ته را سره لږ کومک وکړې او دغه ټوم پکې راشي ته پکې خپل آواز شامل کړي نو مونږ دا فلم داسې نه جوړو چې دا به لکه د نورو فلمونو په شان وي دا به یو مختلف تجربه وي یو ښه کوشش کوي نو بس هغه موسیقي خو مونږ اوډي یو چیز کول هغه مونږ وکړل زما سندرې په خپله هم ډېرې خوښې شوې ماسټر علي حیدر چې کومې را جوړې کړې خو بیا هم چې ما هغه فلم کتو نو زه په خپل کار ستومان وم چې دا ماله نو کول کار ځکه چې چې زما زما تمه ونه ده هغې هغه شان ونه شوه نو دغه ستونزې دي خدای دې وکړي چې زمونږ دا فلمونه زمونږ دا سټیج شوز چې څنګه کېږي دا ورایټي شوز چې ورته وایي چې دې کې لږ دغه زمونږ د پښتني اقدارو د روایتو خیال وساتل شي او دغه خیال ساتل کېدل څوک پیل کړي دا په دې کار شروع شي نو بیا به زما په شان نور زما ملګري به هم غواړي چې په دغه فلمونو کې هم راشي دغه سټیج ته هم وخېږي خو هله شرط پکې دا دی زما ذاتي ته زه خبره وکړم چې دغه معیاري شي دغه سټیجونه دا فلمونه د پښتني روایتو اقدارو سره په سمون کې دا یو ښه پرزنټیشن کې نه راشي بالکل صحیح دا چې کوم فلمونه د پښتو په خوا کې مونږ زاړه فلمونه د پښتو ګورو پای کې د موسیقۍ معیار چې کومه پکې کیسه وه د هغې معیار چې په کومو خلکو پکې کار کوو د هغې کار ډېر علاو موسیقي پکې ډېره ښه وه شاعري پکې پاچا ډېره ښه وه وخت ډېرېدو سره سره په کار دا وه چې د پښتو د موسیقۍ فلم ترقي کړې وي خو د ترقۍ په ځای باندې اوس کښته ستا غوندې سندرغاړي چې کمونه پایي چې سندرې ویلې په تیار نه دي ډېر خلک داسې چې کار کول غواړي پکې کار کولو ته تیار نه دي دلته چې دا کوم میوزیکل شوګانې کېږي په یو کې تاسو اوس هم په یو داسې اداره کې کار کوي چې ولس سره دې نیغ په نیغ رابطه رسته خو هلته خلک په یوروپ کې یا په امریکا کې چې کوم خلک دي هغې دې ته په کوم نظر باندې ګوري دلته خو ډېر ګوتنیوي کې په دې سندرو باندې کېږي هلته چې کوم حساس خلک دي تاسو ورته په کوم نظر ګوري
او په دې کومه په خپل مشال ریډیو باندې پروګرام وکړی دی او دا یو کنسرن شته خلکو سره یو اندېښنه شته چې دا څنګه څنګه چې دا شوز کیږي دا څنګه ده په کار زما په خیال دلته چې کوم دا شوز کیږي دوی به خپل څه کمرشل مجبورۍ دي یا خامخا یې د خپله ځانه جوړې کړي چې دا زمونږ کمرشل مجبورۍ دي حالانکه ما داسې ډېر خلک ولیدل او ډېرو سره مې خبرې وکړې په ټلیفون باندې هم د امریکینو نو هغوی ویل چې یاره که مونږ ته سم پروګرام وشي نو د هغې خیال دا دی چې زیات خلک به دې پروګرامونو ته راشي نو زما هیله دا امید کوم چې دلته چې کوم میشت پښتانه دي هغوی به هم داسې پروګرامونو ته لاړ شي چې هغه هغوی ګڼي چې هلته په تګ باندې هغوی داسې څه ایپ پکې ایپ پکې نه ګڼي څه ځانو ته بد نه ښکاري او دغه شان زمونږ فنکارانو که زه یم که نور دي چې هغوی هم داسې یو کوشش شعوري کوشش وکړي چې داسې سټیجونه او داسې پروګرامونه وکړي یا هغې له لاړ شي چې هغه هغوی ګڼي چې دا مونږ د خپلې پښتو ژبې او د خپل کلتور سره دغه نه یو روان مخالف نه یو روان کړل ان بچا سره تاسو سره ډېر ښه ګپ شپ روان دی خو وخت شوی دی لنډې شاندمې یو لنډه شاندمه به واخلو بیا واپس راشو مینهوالو مونږ سره اوسئ ډېر زر واپس راځو اخلو یو لنډه شاندمه جی ستړي مشي په خیر علي یو ځل بیا هر کلی تاسو ټولو ته سره د دې هیلې او دې امیدونو چې تاسو ټول به ناست زموږ خپرونه به ګورئ او خوندونه به ترې اخلئ تاسو ته پته ده چې نننۍ خپرونه کې مونږ سره مېلمه دی هارون باچا صاحب باچا صاحب دا د پښتو موسیقۍ چې د شاعرۍ رقم معیار چې دی په دې هم ډېرې ګوتې نیوکې کېږي تاسو دې ته په کوم نظر ګورئ تاسو چې کله راغلئ د پښتو د موسیقۍ د میدان ته نو ډېره ښه شاعري او د ډېرو ډولو ډېرو سترو شاعرانو شاعري هم دلته راړه چغر دې وطن او د دې کام او د دې ولس او دا رنګونه په کې ټول شامل اوس چې موږ ګورو او خلک هم داسې ګڼي کوم حساس خلک تر دې خاورې هغوی وایي چې په دې کې د شاعرۍ چې کوم معیار دی هغه غورځېدل دی تاسو دې ته په کوم نظر ګورئ نو نیوکې خو به زوم کوم مخامخه او زه به دا ووایم نظا صاحب موږ په دې مخکې خبرو کې خبرې دغه راغلې چې زموږ په دې د پښتو ژبې او کلتور سره چې کوم تړلی شو بز چې ورته وایي که نه میډیا دا او دا پیسه دي ټي وي دی ریډیو دی بیا خاص کر په ټي وي کې دا خامخا کمرشلیزم دا خامخا ګلیمر دا راګډ شوی دی نو زما په خیال دا به یو چونکې دا هر څه زموږ لپاره نوي دي کوم ادارو کې چې کوم دغه خلک ناست دي کېدای شي هغوی په هم دا سم نه دي پوه شوي زه به دا ووایم چې یار دې نه مونږ څنګه په ښه طریقه کار واخلو نو خو زه بیا هم یو امید لرم چې دغه سیزونه به داسې نه وي چې دا به اوږدېږي دا به ختم شي مخکې به لاړ نه شي ښه کار به راشي ښه موسیقي به راشي ښه پروګرامونه به راشي چای کې به د پښتو د کلتور خیال ساتل کېږي ښه شاعري به مخې ته راشي او خاص کر دا اوس چې مونږ خبره کوو په دې دور کې چې خبره کوو چې دا پښتنو ته کوم حالات جوړ دي کوم د هغې کوم د کومو ننګونو سره مخ دي نو په دې باندې زمونږ شاعرانو هم ډېر ښه ښه شعرونه لیکلي ډېر ښه کلام مخې ته راغلی دی نو باید چې هغه سیزونه راواخیستی شي او هغه وویلی شي او په هغه طریقه دغه خپل پښتانه کام دا خلک یو سندرغاړی یا یو موسیقار خبر کړي چې دا څه ایشوز دي څه خبرې دي یا څه روان دي په دغه سیمه کوم سیاست کېږي کومې لوبې روانې دي دا ټوله ډېره ښه شاعري مخې ته راغلې ده ما په خپله ماته چې امریکې ته څه څه رارسي زما لاسو ته راځي د انټرنیټ له لارې یا څه ملګري راولېږي دا داسې کلامونه نو ما داسې نظمونه داسې غزلې کمپوز کړي مې دي هلته ریکارډ کولی لا نه شم دغه یو مشکل راته پېښ دی خو ماته چې کله موقع ملاو شي که خیر وي نو زه به کوشش کوم چې دغه سیزونه ریکارډ کړم او بیا هم دغه چینلونو له لارې ویډیوز پرې جوړ شي او خلکو ته یو میسیج او پیغام لاړ شي داسې شاعري چاهي کې خلک د دې خپل حالاتو نه خبر شي دا څه دي دا څه کېږي دا څنګه کېدای شي او دغه ټول موجودګانې دي چې به دا ډېر ښه لیکل پکې شوي دي او په دې دور کې په خاصه توګه د امن پیغام ورکول دي د دې جنګونو نه ځان خلاصول دي دا ډېر غټ کارونه چې دا کول دي د موسیقي او د سندرو خبره منځته راغله زه هم که ستاسو خوښ وي نظار صاحب انور شاه صاحب یو سندره به واورئ ستاسو په آواز باندې راځي چې مینه والو مونږ سره د باچا صاحب یو ښکلې غونتې ویډیو پرته ده راځئ چې وګورو تاسو به هم تې خوند واخلئ او مونږ به تې خوند واخلو